کلی مشه له واشنگتن دا پروګرام هېلو وی دی زه رحمان بنورم په افغانستان کې په زور د وخت تر لاسه کولو نږدې در وشت ورځې وروسته طالبانو یو داسې لنډمهاله کابینه اعلان کړې چې غړي یې ټول طالبان دي او د ټول شموله حکومت نښې نښانې نه لري د طالبانو د نوي اعلان شوي وزیر اعظم په ګډون د کابینې د یو شمېر غړو نومونه د ملګرو ملتونو او امریکا تر هغو په تور نوملړ کې شامل دي په لنډمهاله کابینه کې ښځې غړیتوب نه لري او نه هم د افغانستان کومه پیژندلې سیاسي څیره یا شخصیت د وزیر یا مرستیال وزیر په توګه ګمارل شوی دی د افغانستان پخوانی وزیر علي احمد جلالي ویوي ته ویلي دي د طالبانو د کابینې په اړه دا د سخدریزو حکومت دی په نوې کابینه کې ملا محمد حسن اخون وزیر اعظم ملا عبدالغنی برادر به د هغه لومړی مرستیال او مولوي عبدالسلام حنپی دویم مرستیال وي په ملا خون باندې د ملګرو ملتونو بندیزونه اوس هم لګېدلې دي او د ملګرو ملتونو په رپورټ کې هغه د ملا عمر نږدې او سیاسي مشاور په توګه یاد شوی دی په دې درش کسانو چې طالبانو خپل د نوي حکومت اهم عہدو ته اعلان کړل کې لږ تر لږه څلور داسې کسان شته دي چې نومونه یې د حقانی په توګه لیدل کېږي په دې کې دوه د حقانی شبکې د بنسټګر جلال الدین حقانی د کورنۍ هغه غړي دي چې د امریکا لاړخه په هر یو باندې د میلیونو ډالرو انعام ټاکل شوی دی سراج الدین حقانی د پخوانی جهادي کمانډر جلال الدین حقانی زوی دی چې د پلار نه وروستو یې د حقانی شبکې مشري په غاړه اخیستې ده او هغه اوس د طالبانو په اعلان شوي کابینه کې د داخله چارو نگران وزیر اعلان شوی دی سراج الدین حقانی په افغانستان کې په امریکایي قواو او د مخکنی حکومت په افغان ځواکونو ګڼ شمېر خونړۍ بریدونه کړي دي د مثال په توګه د امریکا د اف بی آی اداره وای چې په جنوري 2008 کې د کابل په یو هوټل باندې برید د هغه کار ګڼل کیږي چې پکې د یو امریکایي په شمول شپږ تنه وژل شوي وو همداشان په هغه دا تور دی چې په 2008 کال کې د صدر حامد کرزی د وژلو منصوبه جوړه کړې وه د طالبانو وین ذبیح الله مجاهد خپل حکومت اسلامي امارت بللی دی د دې لنډمهالي افغان حکومت په کابینه کې مولوي محمد یعقوب د دفاع سرپرست وزیر سراج الدین حقانی د داخله چارو سرپرست وزیر مولوی امیر خان متقی د خارجه چارو سرپرست وزیر او مولا عبدالحق واسق د عمومي استخباراتو سرپرست وزیر ټاکل شوی دی نوې کابینه کې د تیر پشان بیا د افغانستان د سویلي برخو غړي یعنی جنوبي برخو غړي د نور نه ډیر دي وزیر اعظم او یره طالبانو په اصطلاح رئیس الوزرا مولا محمد حسن اخون خپل هم د سویلي ولایت کندهار دی په کابینه کې یو شمېر هغه کسان هم دي چې د طالبانو د مشر مولا عمر سره نږدې پاتې شوي دي کېدای شي د وزیر جوړولو لپاره دغه هم یو سند ګڼل شوی وي د طالبانو د کابینې د ټولو غړو نامې د مولا یا مولوینا پیل کېږي د اوسو مشرانو د نامو سره شیخ او قاری هم شته دی دا القابونه ښایي چې د کابینې ټولو غړو مذهبي زده کړې یعنی تیالوجي ویلې ده یا د مدرسو سندونه لري د طالبانو په کابینه کې یو ځل بیا لانجمن وزارت امر بالمعروف و نهي عن المنکر هم اعلان شوی دی د طالبانو په تیر حکومت کې تر بل هر چا زیات د دغه وزارت په سرنګوالي د خلکو په ویرولو ښځو سره په ناسم چلند او سخت دریځۍ تورن شوی وو نن په خبرونه کې هم په دې موضوع خبرې کوو خو لومړی اخلو یو دمه د مینه چې به تر شو موږ سره ملګری شوی وي بتلی څېړونکی ډاکټر محمد تقی رسول اوسه سره اوسې ډاکټر تکي سه پروګرام کړته په خیراله امسړي مشه تاسو سلامونه اوریدونکو کتونکو ته احترامونه ډیره مننه ډیره مننه ډاکټر سه پنګرزه کې ورته انکلوسیو وي او پښتو کې ورته موږ ټول شامل وایو آیا دا ټول شامل کابینه دا کم چتما کې دا په تیر درش ورځو کې نړۍ پاکستان تاسو دا سه یوش منور خلکو چې طالبان ما ټول شامل حکومت جوړیو کابینه به جوړی او دې بالکل ټول شامل ده ټول طالبان پکې شامل دي نو د ملا عمر د کورنۍ د حقانی شبکې د کورنۍ ډېر سکندریان پکې دي
یو دو نیم طالبان کچر په ګیلا کو کې پاتې یو ازبکیان تاجکیان هغه هم پکې راوستي دي نو شمولیت خو د ټولو طالبانو دی ټول شموله یو ځل بیا غواړو چې په دې خبرو وکړو تاسو ویل چې دا خو ټول طالبان پکې ټول طالبان پکې شامل دي طالبانو افغاني شبکه پکې شامل ده د قطبی ایسترن افغانستان یا د شرقي افغانستان مشران پکې شامل دي خو تمه کېده سیاسي سهرې به پکې شامل کړی شي بیوروکریټس ټیکنوکریټس سکلډ خلک داسې ولې فکر کوي د اعتبار وو خپل یې شامل نه کړل من خو جی بار بار دا ویل چې طالبان یو جنگیالي قوت وو هغه هیڅ کلم په سیاسي قوت کې تبدیل نشو دغه ارتقا یې نه دی کړی او داسې پوه خلک که ټکنوکریټ وي که بیوروکریټ وي ټول عمر کې طالبانو سره خو نو خو د خلکو خوښه دا وه چې د پخواني ریاست دی مسمار کړنه هغه کې ځینې کړې چا چې دا غوښتل چې طالبانو سره په دې هم شمول حکومت کې شامل شي هغه به وي پکې ځینې چارواکي ځینې ایکسپرټس خو زموږ دریز همیشه دغه چې طالبانو د ټوپک په زور کابل اخیستی دی او دا چې کوم حکومت د دوی لاس ته وړېدلی دی راغلی دی هغې کې به دا نور خلک به شامل دی ونه کړي خلکو به چې دا طالبان 1.2 نه دی دا د دوی دویم فصل دی طالبان 2.2 خو موږ بار بار دا ویل چې دی کې هیڅ بدلون نه دی راغلی نه فکر کې بدلون دی نه چلند کې بدلون دی نه پالیسیو کې بدلون دی نه عمل کې بدلون دی تاسو کته چې کوم طریقه باندې دی د کابل د خاریانو سره کوم طریقه باندې سلوک کوي بالخصوص خصوص سره نو دا خو بالکل متوقع کابینه دا چې کوم دی اعلان کړ زما په ذهن کې شک نو چې دی به داسې کار کوي اما دا چې دا مې سوچ کوم چې ممکن دا یو دوه کسان داسې کابل نه د پخوانی حکومت دی والی چې څه علامتي توګه باندې د هم شمولیت سندازه ورکړي زه په دې باندې هم تپوس کوم چې کوالیفیکیشن د وزیر لپاره یعنی د وزیر د یو جوړیدو لپاره چې کم د دې په نظر کې طالبانو په نظر کې کم تعلیم پکارو یا هنر پکارو یا صلاحیت پکارو هغه دې چې کم خلک واغستل آیا داو چې د مولا عمر وفادار دي آیا داو چې د مدرسې نه سندي یافته دي آیا داو چې په تیرو شلو کالو کې یو هم د اسامه بن لادن په ساتلو باندې کم نه فکرمندي یا ریګریشن یعنی د افسوس دانو کړ چې دا فیصله غلطه و څه قسمه تاسو فکر کوئ چې د وزیر لپاره کوالیفیکیشن ده په نظر کې وو چې هغه سړی وزیر جوړ شي هغه قابل قبول وي او جی یقینا ملا عمر یا د رهبری شورا کې چې کوم خلک وو یا پخوانی کابینه کې چې کوم خلک پاتې شوي لکه ملا امیر خان متقی یا ملا خیر الله خیرفا دا ټول خلک پکې پخوانی کابینو کې پاتې شوي دي د دې پخوانی کابینه کې جلالدین حقانی خپل مو د سرحدات وزارت پر سرو نو یو خو دا شی دی دویمه خبره دا ده چې د پاکستان رول چې کوم دی بالخصوص د استخباراتي ادارو مشر جنرال فیض حمید دغه د کابل ته تګ د جنرال حمید کابل ته تګ چې وویل نو دغه ځای کې موقت شو بیا گزارش کوم چې جنرال صاحب فیض حمید چې کابل ته تللی دی هغه نه یو څو ورځې وروسته دا کابینه اعلان شوه نو کې دی چې ما په دې خپل یو مضمون کې تېره هفته کې دا لیکلی چې پاکستان به دې کابینې کې یا دې حکومت کې به لوی رول لوبوي ولې چې د پاکستان په نظر کې هغه بیا یو موقع ترلاسه کړه چې دا د ډیورنډ کرښې چې کومه مسله ده هغه بالکل همیش لپاره ختم کړي او تاسو به یاد کړي چې ملا عمر هم پاکستان ته دغه ویل چې دا د ډیورنډ کرښه د بارډر په توګه نه مني دې ځل له پاکستان دا کوشش کوي چې داسې سفریزه خلک چې کوم د پاکستان سره کلک تعلق دی یا د پاکستان خاص الخاص نیابتیان دي لکه خلیل حقانی چې ټول عمر اسلام آباد او پنډیر په ویسټ ریج کې تیر کړی دی
یا سراج الدین حقانی یا انس حقانی چې کوم د اسلام آباد خواشا کې لوړ شوی دی، دا خلک په دې حکومت کې شامل کی چې طالبانو هم په مرۍ باندې ناست دي. تاسو کته چې د خلکو قیافه دا و چې ملا برادر به رئیس الوزرا کیږي، صدر اعظم به کیږي، خو غیم یو طرف ته کړ. نو پاکستان یو خبر هم چانس ته نه پرېږدي دې ځله. ما داسې پام دی چې دا سخت دریځ حکومت صرف د طالبانو یا ملا عمر سره د اړیکو په وجه نه دی، دا هغه خلک هم دي چې کوم پاکستان سره کلک اړیکې لري. تاسو په کتلی وي چې دی کې هغه خلک شته لکه ملا ذاکر چې ایران سره مثال په توګه دغه تعلق و. نو دا پورا پینډے کنټرول والا حکومت جوړ کړی دی. یعنی سوچا طالب کابینه چې دا هغه پاکستان ته ټوله قابل قبول ده، تاسو تاسو فکر کوئ؟ او جی زدا سمم چې د راولپنډي شورا د خوخه حکومت په افغانستان ته پلی شوې ده. ډاکټر صاحب، تاسو د ډیورن لاین خبرو کړل، زه په دې باندې مالګ دور غوښتل چې خبرو وشي. زه دینه مکه چې بیا نور ته پوښتنه کوم، ولې ډیورن لاین تل د پاکستان او افغانستان ترمنځ غټه مسله پاتې شوه او پاکستان غني چې داسې خلک راشي هغه ډیورن لاین مسله تل تر تله ختم کیږي؟ د دې امکان شته چې د ځل بدا مسله لانجو کوس شي؟ نشم ویلی جی چې دا به څه طریقه باندې حل کیږي. او که طالبانو چېرته دا وویل، نو چونکې دا حکومت په افغانستان مسلط شوی دی او افغانان یې د پاکستان یرغل ګڼي، نو که هغوی دا ډورن کرښه د یو انټرنیشنل بارډر په توګه ومنله، نو افغان خلک کېدای شي چې وی نه مني. مسله خو پخوانی مسله ده. افغان حکومتونو بالخصوص سردار داؤد خان نه والے تر ډاکټر غنی پورې غی بار بار دغه ویلو چې دا مسله بل لویه جرګه به حل کوي. یا دا غی په نظر کې دا داسې یو کرخه ده یا بارډر دی چې افغانانو باندې په زور تپلې شوی د برتانیې د لاسه، چې مسله هر رنګ ده. خو دا د غی دریض ده، د پاکستان دریض دا ده چې دا انټرنیشنل بارډر دی، دا ختمه خبره ده. خو افغان حکومتونو پاکستان کې د پښتون ملتپاله ګوندونو سره، بلوچ ملتپاله او ایون سپریټیست ګروپونو سره د هغوی کومکونو، نو د پاکستان همیشه دا اندېښنه هم ده او پالیسي هم ده چې کم حکومت په کابل کې لږ آزاد فکر وي او پښتون قوم پرستو سره یا ملتپالو سره تعلق خوی، نو دغه برخلاف زی دغه مسله د کرزی صاحب حکومت او جی په حکلم پاکستان کې دا اندېښنې وي جی. نو دغه پوره کوشش دا دی چې دا قصه اوس همیش ته پر راغله. ډاکټر صاحب، د دې لنډمهاله کابینې څه مطلب دی؟ زما خیال دی چې دا لنډمهاله کابینه یو اساسي قانون افغانستان کې نشته. د طالبانو ویان په سر کې دا ویلو چې کم اساسي قانون د 2004 والا غالبا هغه چې افغانستان کې هغه د منځ وړل شوی دی، د تیر میاشت چې کم عوامل او پیشرفتونه، نو اوس زما خیال دی چې دوی بخپل یو اساسي قانون آئین بم راولي، نو چې کوم پرمننت حکومت وي هغه د پاره خو یو اساسي قانون په کار وي، نو دغه د پاره د ارضي حکومت اوسته. د دین رسو تاسو فکر کوئ چې سبا کیږي الیکشن بیا نور نوی خلک به ټاکل کیږي لکه د دې لنډمهاله حکومت مده خونو د خودل شوی؟ فی الحال خدا سي دا وینا لګ مشکل کار دی چې دای ک الیکشن طرف ته بزیات او زما په فکر کې دا سینه شي کېده. تاسو کته چې کابل او هرات او دغه مزار شریف او بل ځایونو کې څه طریقه باندې خلکو د طالبانو مخالفت شروع کړ. عام خلکو دا خلک نه دي چې یو پارټي بل پارټي سره دغه تړون وي یا جنگیالي خلک وي، نو د طالبانو په نظر کې هم دا خبره شته چې هغه یو سیاسي قوت نه دی، یو عسکري او جنگیالي قوت دی، ترګر قوت دی. نو دا سکوتونه په ټول ټاکنو کې خو نشي ګټلې. نو زما خو داسې پام نه دی چې هغه به د الیکشنې طرف ته بزي، خو هغه ته به ستا چې په انګریزي کې کنسلټیټیو ډیموکراسي وي، شورایي جمهوریت، دغه به د آئین اساس وي. هغه د پاره که ست طریقه باندې یو د کلی سطح باندې یا ایالت او
ولسوالۍ سطح باندې دای ک چرته صد د ووټونو سره نظام جوړ ک زما د سه پام دی چې دای د پاکستان هغه ایوب خان والا این چې ورکه بیسک ډیموکراسي وا ځنه کسان حکومت ټاکل و چې به تاسو د کې خپل رائے ورکولې شي دغه سه بس این جوړي او د افغانستان 1964 این د دې په نظر کې دی یو ملغوبه غونته کې افغانستان باندې ډاکټر سه دوه ته پوسره ډیر لندن او غواړم چې مختصر ځوابونه راکای آیا دې ته ویل کېدی شي چې د سنی مسلمانانو د شیعه ایران په طرز یو حکومت جوړولو لپاره موقتی حکومت جوړ شو یعنی رهبر براشي مولا هبت الله بیا باغا مشاورت سره او یا په خوخ په انتخاب سره خلک وټاکي آیا دا څه ویل کېږي او جی ورنه نشم ویل چې هغه رهبر وی کا امام غائب به وي اوس پورې کوچا نه دی لیدل غیبت کې دی نو چې را پیدا شي بیا به ګورو چې ستري په باندې دغه به وي خو یقینا یو داسې پروګرام دی او تاسو په چې دا کابینه ټوله سنی کابینه ده نن په کابل خار کې خاتم النبیین جمعات کې د شیعاګانو علما او زنانو یو اجتماع شو ډېر ستر اجتماع وغي بیا بیا دا خبرداري ورکړه چې داسې حکومت نشي چلے دی او باید چې هغه کې د شیع علما او د زنانو شمولیت هم وي زما دویم سوال چې کوم واغه جواب تاسو ته مخکې ویلو ما سوال هم د مولا عبد الله پاک له د چا پاک له چې زبیر الله مجاهد وی زر براخکار شي او ظهور به وشي خو تاسو وایي چې هغه تر اوسه پورې غیب دی بس جی تعجیل پکار دی تعجیل پکار دی چې زر زر را پیدا شي خلک په تمه دي د امام صاحب ډیر مننه ډاکټر محمد تقی صاحب چې سره ملګری شو وای ډیر مننه تاسو ما سره ملګری کیږي په اورجنیا کې مشت د افغانستان د چارو ماهر چې خپل د روغتیا او لیډرشپ استاد دی ډاکټر صافی صاحب ډاکټر نقیب صافی صاحب سلام شه سلام تاسو استاد لاري مننه تاسو نه هم د تاسو په خپل په افغانستان کې په یو شپر حکومتونو کې کار کړی دی د نړۍ په یو شپر مهمو ادارو کې مو کار کړی دی په امریکا کې ټیچینګ یا خودنه هم کوي تاسو لپاره د اوسنۍ کابینه چې سوچا طالب کابینه ورته ول کیږي د توقعاتو خلاف دا کنه هم داسې تم تاسو کولای شئ داسې کابینه به جوړیږي چې غیر طالب بابا کې بالکل نه وي دا کابینه مونږ هغه څه چې اوریدل چې طالبان به هم شغل حکومت جوړي نو زما د څه فکر او نتنه زما بلکې د بعضو دوستانو په څیر باس من کو چې په دې کې به یو تعداد مسلکی کسان راځي په نړۍ کې څو وخت چې سیاسي قوتونه یا نظامي قوتونه قوت نیسي هغه وزارتونو ته معمولا سیاسي کسان بدون دینه چې دا غي هغه په حساب مسلک ته ګوري اکثرا د ستاکل کیږي حتی په ناروې کې داسې مثال شته چې یو معلم د مالی وزیر دا یا په امریکای کې هم دا خبره وشوه ولی معمولا څه دي کې د نورو قومونو د ټولو هغه په نظر کې نیول کیږي دا کابینه اوس خو اعلان شوې ده په دې کې څو پوښتنې لا تر اوسه واضح نه دي اول دا چې دا موقت ده د موقت وخت کوم دا د یو افټی لپاره دا یو کال لپاره دا دری کال لپاره دا دویمه خبره یو تعداد وزارتونو کسان لا تر اوسه اعلان شوی نه دي لکه د کرنې او مالداري وزارت د عامې روغتیا وزارت یعنی کچېری مونږ دا سه فکر وکړو چې د پخانی حکومت وزارتونو معادل وزارتونو ا دې قلد اسې ویلان وشي چې د حکومت سره په حساب ساختار و سره قوتوي د دې کې به کوم وزارتونه وي چې پوښو آیا د کابینه تکمیل ده که تکمیل نه ده او بل اخره دې کې چې د څو غواړي پر راتلونکي د دې په حساب حکومت شکل څه شي ده یو هو موقت حکومت دی یا سرپرست حکومت دی د حکومت شکل پر راتلونکي کې آیا دی به انتخابات کوي پارلمان به نه به وي امارت مطلق به وي یعنی څه شي ډاکټر صافی صاحب دی خو ویلی دی زبیح الله مجاهد پرون چې ویلی دی نو هغه ټکی استعمال کړی دی حکومت اسلامی امارت دی
یو خو په دې مونږ پوه کړه د دې نه څه مطلب دی حکومت اسلامي امارت دی چیرې په دغه طریقه چې پخوانی تعبیري و نو بنان امیر المؤمنین به وي او د هغې د لاس لاندې به هغه به دایمي نور به رئیس پای ورته به کابینه نو مطلب دا سو چې شل کاله پخوا چې کوم طالب حکومت و هغه حکومت بیا قائم شو نو په ظاهر کې هم داسې ښکاري اگر چې په هغې کې په مطبوعاتو کې نرمښت شته دی په مطبوعاتو کې دوی ښیي چې موږ به دا موقته ده او په دې کې به ورکړو کېږي ولې په حال حاضر د موجوده معلومات چې موجود دي داسې ښکاري چې عمر پخواني حکومت لکه بری ما پوه کړی ډاکټر صاحب ایسب څنګه چې ما وختي مو ولتا سو خپل په افغانستان کې په یو شمېر حکومتونو کې د مشاور اډوایزر یا کارپوه په توګه کار کړی دی خپل افغان یو ډېر د نزینه مو هر څه کتلې دي د کوالیفیکیشن د وزارت چکم دی په دې طالب کابینه کې په دې موږ پوه کړی دی کې د سویلی برخو خلک ډېر زیات دی سویلی جنوبي چکمې ولایتونه دي خپل ملا محمد حسن اخون د کندهار دی زیاتره خلک د څوک چې د مولا عمر سره نږدې پاتې شوی دي زیاتره نمونه چې دي مولانا یا مولوینا یا شیخنا شروع کیږي او قاریان په کیمشته ده د ټولو زکړې چې دي تیالوجی ده یا اسلامي زکړې دي دا څه خیدا ارسه دا کم تفصیل چې ما ویل تعلق لري چې د کمی زاویې نه دي ته وګورو کچيري وګورو دا د پیساب د غیر تعلیم نه ټول دینی تعلیم کړی دی او په هغه استثنا د شیر محمد عباس تانگزه چې هغه عسکري تعلیم کړی دی نور ټول دینی تعلیم کړی دی او په دینی تعلیم باندې پیساب د دې هغه کوالیفیکیشن ولی که د بلې خوا نه وګورو ټول هغه کسان دي چې تاریخ طالبان یا طالبانو سره نږدې اړیکې لرلې په تیرو شر یو شکلو کې جګړه کړلې ده او په هغه کې د رهبرۍ رول درلود او په هغه کې حتی د دې حساب ډېر کسانو په کې کورنۍ غړي د لاسه ورکړي نو دا تعلق لري چې کومې خوانه ورته ګورو د تعلیمي د مکتب د نظره اکثره کنټرول نه د دنی تعلیم کړه د اسلام آباد د نظر کورته ګوره ډاکټر صافی صاحب د څنګه ښکاری پرون چې کله اعلان شو موږ پروګرام کې تاسو را سره وایو موږ پروګرام کوو چې دغه وخت کې پریس کانفرنس روان و د زبی الله مجاهد د نمونه اعلان کېدل نن سریر جګټي د زیو شوه ټول نه زیات چې کوم ځلې دونکو تصویر د په مطبوعاتو کې چې په نړیواله رسنیو کې راغله دی ناغه د مولا محمد حسن اخوند دی څوک چې رئیس الوزرا یا وزیر اعظم دی د پاکستان د پخوانی وزیر اعظم نواز شریف سره دغه تصویر خودل کیږي د پخوانی فینانس وزیر یا ایڈوایزر ټو پرایم منسٹر یا مشاور د وزیر اعظم شوکت سرتاج عزیز سره تصویر لیدل کیږي دا سیدور هم مولا عبدالغنی برادر چې دغه په ځای باندې تما کېده چې هغه واغستل شي دغه په ځای مولا محمد حسن اخون واغستل شو او دا خلک داسې وایي چې د پاکستان په خوا غستل شوی دی واقعي پاکستان ته نږدې دی ځکه چې په کوټه کې په مدرسه کې د محتمم موول ته پاتې شوی دی فکر کوي تاسو ګوري د مولوی برادر اخوان څو وخت چې د سولې مذاکرې شروع شولې دا صاحب د دې یو څه مخ کې د دې خاطر چې ویل کېدل دی غوښتل سولې د دې خاطر د ورشه او بندښه او بیا وروسته د سولې مذاکرې شروع شوه دا راایره شو نو یو څه د مطبوعاتي پرمننس پیدا کړ د مطبوعات نظر خلکو وپیژن معمولا طالبان ډېر کوشش کړل چې د مطبوعات نه ښکارا نشي په ټولنه کې نو په واضح دلایلو په خاطر مولوی سه محمد حسن اخوان د نوی مکلیزو کې د رهبرۍ د شپږ کسیزې رهبرۍ شورا مرستیالو او مولوی سه لبنی مشرو او پس هغې د دې شورا مشرو نو په حساب د رانکینګ یا په حساب هغه نږدېوالی او تجربه کې د پخوا هم د عین پوزیشن چې د حساب رئیس الوزرای هغه تیر کړی دی او هغه دا قرار کړی دی د حساب د
سینیاریټي یا د نظر د تجربه لري په خاغو ده د مولوی برادر نه په مراتب او په حساب مشر رهبر د طالبانو ده. ډاکټر صافی صاحب تاسو وړاندې موږ سره چې کوم بل میلمه ډاکټر محمد تقی چې هغه ډیر زیات لیکل کوي په دې موضوعاتو په حقانیانو باندې دلته پریزنټیشن زم کړی دی په واشنگټن ڈی سی کې، ډیر ژور نظر لري، په ټویټر باندې هم ډیر زیات اکټیو وي، د حقانیانو پاک ډیر معلومات لري. هغه ما ته وویل چې هغه فکر کوي چې دا د پنډي بوایز اصطلاح به تاسو یقینا چې پوهیږئ، خو زه د خپلو اوریدونکو لیدونکو دپاره لږ واضح کما. پنډي بوایز چې کله یاد کېږي د پاکستان د پوز هیډ کوارټر چې دی جی ایچ کیو جنرل هیډ کوارټرز، هغه په پنډی کې د پاکستان د سر خار اسلام آباد سره خوا ته پنډی خار کې دی، او بوایز چې ورته کله ورکېږي نو د پاکستان د پوز جنرلانو دپاره دا اصطلاح استعمالیږي، او یا د استخباراتي ادارو د افسرانو لپاره. یعنی د پاکستان د پوز د هیډ کوارټر په خوخه باندې نوې کابینه د هغو د عین منشا او مرزه مطابق جوړه شوه. دا وخت داسې و هغه ویل چې د پنډۍ د پنډي بوایز واک شو په کابل باندې. تاسو اتفاق کوئ دې سره؟ زه چون په دې مشخصه هغې باندې نه مې تحقیق کړی نه معلومات لرم، زه په دې کامنټ ورنه، ولې په عمومي توګه باندې په تیرو دیرشو څلوېښتو کلونو کې چې جګړه په افغانستان کې روانه وه، اکثره هغه کسانو چې د افغانستان د هغې وخت د ډیموکراتیک یا د روسیې پلوي حکومت او وروسته هم د امریکې پلوي حکومت په مقابل کې جګړه کړې ده، دوی اوسېدل، تعلیم، ژوند، تداوي او هر څه په پاکستان کې شوي دي، او که چېرې دا کار وي دا طبعاً د پاکستان په حاکمو ادارو نه پټ نه کیږي او هغوی حمایت به ورسره وي. ډاکټر صاحب صحیح ده، ما سره یې سارې دی شي، زه غواړم چې سوالونه نور هم درنه وکړم. ما سره زمونږ سره بل میلمه ملګری کیږي د نیویارک نه، څېړونکی او خبریال جانګیر خټک صاحب. جانګیر خټک صاحب ته زه په خیراله ویم، خو زه اول یو دماغ لمه او د مینې بیرته چې راشم سم د ټکو موږ سره ملګری شوی وي، هغه له جانګیر خټک صاحب او ډاکټر صافی صاحب هم راسره وي، خو اول دماغ موږ سره اوسه. د دې ویلي دونکو تاسو د ډي بي ویب پاڼه په خپل موبایلونو کې د ان ټي ایچ لینک اپ د لاري خلاصولی شئ. د دې طریقه به تاسو خو چې تاسو په آیفون او په انډراید فون باندې څنګه کولای شئ چې دغه اپ ډاونلوډ کړئ او له هغه ځای څخه د ډي وی ویب پاڼه وګورئ. د ان ټي ایچ لینک اپ ډاونلوډولو لپاره که تاسو سره آیفون وي نو تاسو خپل اپل ستور پرانځئ، او که له تاسو سره اندروید فون وي نو تاسو ګوګل ستور پرانځئ. له هغه وروسته لټون کې ان ټي ایچ لینک ولیکئ او دغه اپ ډاونلوډ کړئ. په دویم پړاو کې د آی اګری تڼۍ کیکاږئ او بیا د فلګ لاندې د کنیکټ تڼۍ کیکاږئ، او په دریم پړاو کې بیا د اوکې تڼۍ یا بټن کیکاږئ. له کنیکټېدو وروسته تاسو د ډي وی پاڼه پرانیزئ او د خپلې خوښې خپرونه وګورئ، او له هغه ځایه تاسو کولی شئ چې د خپلې خوښې ټول پروګرامونه، ریپورټونه او لیکنې ولولئ او وګورئ. ما سره ملګری کیږي دا وخت په تنه سړونکو او خبريال جانګیر خټک صاحب د نیویارک څخه. خټک صاحب سلام شه. ډیره مننه بنیر صاحب، تاسو ته کوم کوردم کو ته ډیر سلامونه احترامونه. وعلیکم السلام خټک صاحب، موږ سره بل ملما ډاکټر صافی دی، زه خبر شوم تاسو سره وخت کم دی نو درې ته پوسون در نکوم او زر زر سونو وخت جواب را کوي هم دومره وخت به روزخت کو. نو منه تاسو د سر اتفاق کوي پنډي بوایس چې وای ته ولکې کی د پاکستان د پوز د جی ایچ کیو هډ کوارټر په مرزه باندې افغانستان د حکومت نوې کابینه جوړه شو طالبانو، کنه سندا کوری د دې امکان خو تاسو نشئ رد کولی، په خصوص توګه چې کله تاسو دا وګورئ چې د دې کابینې اعلان ناول د پاکستان آی ایس آی مشر په کابل کې ولیدل شو، هغه هلته سفر وکړلو، هلته لیدنې کتنې وکړلې، او بیا خبرونه دا هم راتلل چې په طالبانو کې دننه هم کافی تقسیم وو، او هغه کې هم بیا ښکاري دته چې کېدای شي چې پاکستان پکې څه رول لوبولی وي، ځکه چې یو طرف ته حقانیان دي بل طرف ته چې کم دا کوټه شورا ټوکی دیږي چې کم کې څه د حقانیان چې کم د حقانی شبکه د هغه غړي هم پکې شامل وو، نو هغه کې په اختلاف او بیا نور هم دی کې هغه شته تقسیم شته دي. نو ما په خیال په دې به حیرانی ګونه
که پاکستان چرته پکې خپل کردار نه وی لوبولې. مولا محمد حسن اخون پاک لراته وای کم چې وزیر اعظم یا رئیس الوزرا جوړ کړی شوی دی، کم قصه قسم نظریات لري؟ د پاک لدی زیات معلومات نشته دی، په خوا دور کې دی، اعلی او دو ضرور پاتې شوی دی، پاکستانی وزیر مشرانو سره ملاقاتونه کړي دي، کوټه کې شاید دی، مدرسې محتمم هم وسمو ده. بالکل دا سخت دریزه موقف سره پیژندل کېږي. مذهبي علم په حواله سره هم طالبان دا پیژني، او تر بیا دا چې په خوانی چې کم تاول د نوی لسیزه کې چې کم د طالبانو حکومت په هغه کې هم دا یو نائب وزیر اعظم په توګه پاتې شوی دی، او نور هم اهم ذمہ داري په هغه پوسټونو باندې پاتې شوی دی. نو دا ست تجربه خو پکې شته دی. بیا دا چې نړۍ کې چې کم د غربي هیوادونو ډیر خلک چې کم دي چې چا سره د طالبانو چرته نه چرته اړیکې وي، نو هغه هم سنا سه پیژني. خو امید توګه په دې باندې پیژندل کېږي چې سخت دریځ دي، او چې کم د طالبانو رهبری شورا د هغه مشر هم دی. خو خټک سه د انتخاب د مولا عبدالغنی برادر کا کمپیریزن کېږي یا تقابلي جایزه غسل کېږي، نو په دې کې دغه کوالټي چې کوم تاسو سات کړل شاید دغه مولا عبدالغنی برادر هم لري. بیا د سره چې کوم چیلنج یا مسله دغه د یو این او د امریکا په تور لیست کې یا بلیک لیست چې دی پای کې هم شامل دی، طالبانو دی ولې خواکو د مولا عبدالغنی برادر؟ ما خیال دا دی چې دلته کې کېدی شي چې طالبانو عمومي چې کوم شورا د هغه نه زیات د مولا هیبت الله وینا ډیره مهمه ده. کاری داسې چې دا د مولا هیبت الله پک دی، هغه دا پکړه دی، او هغه ته دا ډیر نږدې هم دی، او تاسو ګورئ چې څومره مهمه محکمې دي د دې کابینه کې، نو هغه هغه خلکو په لاس کې دي چې څوک مولا هیبت الله تر ډیر زیات نږدې ګڼل کېږي. هغه ورته کار کړی دی، نو هغه د وجه نه ما تخکاری دا چې یو وجه دا هم ده، او بیا دویمه وجه دا هم ده چې ما تخکاری چې هغه نړۍ ته هم یو داسې پیغام ورکول غواړي چې مونږه بهشکه چې مونږه هر چا سره اړیکې کول غواړو، زمونږ چې کم بنیادی اتورټی کور ویلیوز چې ورته طالبانو چې کم خپل یو دریز دی او سوچ دی او تګلار ده، نو هغه کې بنیادی فرق تر ډیر لوی نشته دی. نو هغه د وجه نه دا حسن اخوند زیاده صاحب مخه ته راغلی دی، او ستا به قتل غواړي چې دا کم قسم ته پالیسي مخه ته راولي. آیا دا به د پالیسي د دی وي، او کدا به ورپسې چې کم نور شورا ده او بیا بډای بدونه دي هغه به کم قسم ته پکې وینا وي؟ دا یو ډیر سوالونه دي چې کوم تر اوسه پرې جواب نشته دی. خو بنیادی توګه باندې ګوري همیشه نه چې کم خلک په واک کې راځي، نو هغه په کم طرز عمل به هغه خو وروسته پته لګي، یا به په دو بنیاد باندې کتل کېږي چې هغه په خواسه کړی دي. خو په امید توګه دا راي وي چې دا عادت نظریات څه دي، سوچ او فکر څه دي، نو دا خو د رهبری شورا مشر پاتې شوی دی، یعنی د طالبانو سوچ او فکر رهبر دا پاتې شوی دی. هغه د وجه نه ما په خیال دا اغست هم دی. خټک صاحب، زه په یو ان یا ملګرو ملتونو په حقانیانو باندې بین تور لیست یا په دبانه بین او تور لیست په دې خبره کوم دی اثرات څه کېدې شي په دای باندې، او د دې مطلب سوی په دې نن تاسو کومه خو کله چې موږ د پک خبره کوو یا د خو خبره کوو چې د چا اثر او د کم نظریه سره تعلق لرون کې سره ولې خو کړی شي، ونه درې درش کسان دي د ټولو نمونه موږ دا وخت نشو غسته، او دا ودونه وخت را سره شته دي. زیاتره پکې هغه خلک د چې شل کاله په خوا چې کم تګلاره و هغه سره اتفاق لري، د اسامه بن لادن امریکای ته پنه سپارلو باندې سلاو د جګړې ته جهاد ویلو، تر اوسه پورې کم د پخوانی طالب مشر ملا عمر محمد عمر خلاف کوم بیان نه دی ورکړی او غیر متنازع دا دا واقعي دا د چکمې خبرې موکړلې جزئیات موکړل دا یو سند او سند په توګه کنا دا اوس چې کم کابینه درې د شکسي ز جوړ شوې د دې د اغستلو د وزیر جوړولو لپاره بل څه سند چې دی یا کرایټیریا چې وا هغه خپل شی وو ورې چې هر کله داسې چوکو باندې خلک نو چې راوستل کېږي، نو ټولو کې اول خدا کتل کېږي چې دا لویل څومره دی، لکه زمونږ کوس سره زمونږ چې کم تګلاره د هغه تر څومره دا ځان تړلې غړي او بیا ور تر څومره کار کول غواړي. نو دا اوس مهم شی دا دی چې کدا خلک یعنی چې کم خلک په دغه وخت په حکومت کې دي، هغه خلک به یقیني توګه باندې د هغه تر په تګلاره کې ملګري وي، زکه دا ټول پکې شامل شوی هم دي، او زکه تاسو ګوري بیا دوه کې چې کم انتخابي او بل هم ده کې اوساتې چې نه یوازې دا چې دا خلک اول په حکومت کې پاتې شي دي، بلکې دا هم
چې دوه کې اکثریت کم از کم دوه درې کسان داسې چې کم په ګوانټانامو بو کې ګوانټانامو بې کې دولس نه دیارلس کاله پرې زندان کې وخت پرې بیا داسې خلک کم دي لکه تاسو ذکر وکړلو تراج الدین حقانی شلو خلیل الرحمان حقانی شلو چې چا نوم د امریکې دا چې کم تور فهرست دی هغه کې هم دی او د ملګرو ملتونو هم دی امریکا کې خو پته یې په سر انعام هم کې خودل شوی دی نو ما په خیال دا ټول چې کم خول غواړي هغه دای چې دا خلک نړۍ ته معلوم هم دي او دا چې دای تر سره تجربه هم شته دا چې کم دی فوټ سولجرز دي یعنی چې کم دی جنگیالي دي هغه هم خوشاله ول دي دا چې په طالبانو کې بده و الریډي یو تقسیم تفریق شته دی هغه دا نه غواړي چې دا تقسیم زیات شي خا زبر ډاکټر صافی سم نیو تاسو کوم سوال زو کې واغه بداوی چې د کرزی عبد الله د انکلوسیونس باندې یقین لرونکو یا دیموکراسي باندې یقین لرونکو مستقبل سره خو تاسو نو اخره تاسو کوم خټک صاحب د دې مخه چې تاسو د تاسو کوم بس مخې بوز تاسو نو تاسو دار چې د یو ان ملګرو ملتونو یا د امریکا د پابندۍ د مطلب سره مولا محمد حسن اخون باندې پابندۍ دی او حقانیان باندې پابندۍ دی د اثرات څخه دي شي ګوري په نړیواله کچا ډېری فیصله د فیوی چې هغه بیا ستراتیژیک بنیاد باندې کیږي تاسو ګوري شمالي کوریا خو چې کم مشر دی هغه نن هم د ملګرو ملتونو په تور فهرست کې دی په نړۍ کې هغه تر پخوانی ولت مشر ډونالد ټرمپ په ملاقات کړو لیدنې کړو نو زما په خیال چې کله ستراتیژیک خبره راشي او دلته کې اوس لوی گیم دی او هغه کې امریکا او نور غربي هیوادونه به هیڅ کلم دا نه غواړي چې د کې هغه خپل افغانستان کې اثر وبېلي دا اوس خبره د اثر دی هغه د وجه نه یقیني توګه باندې دا به یو لانجه وي امریکا کې خو قانون د اجازه نه ورکوي دا ټریژری ډپارټمنټ چې کوم مالیات د ډپارټمنټ دی هغه اوس خصوصي اجازه ورکړې ده چې ویسترن یونین په ذریعہ افغانستان ته اوس پیسې هم لګلې کې دي شي او دا چې کوم د غیر سرکاري تنظیمونو دی هغه ته هم دا اجازه ورکړې ده چې هغه افغانستان کې دا چې کوم انساني مرستې دي هغه کې خپل لاس شامل کی دغه چې الته کې ډېر زیات ضرورت دی مګما وجه دا ده چې الته کې ځدانه ګوري چې دا ترخګر دی او کنه دی الته کې به انساني ژوند تک تل کېږي یا بیا اثر تک تل کېږي ډېر مننه محترم خټک صاحب ډېر مننه په مخه مخه ډاکټر صافی صاحب دغه تاسو غواړم تاسو نو په نظر واخلم د یو ان یا د ملګرو ملتونو تاسو په خپل په ملګرو ملتونو سره هم پاتې شوه په یو کس باندې د تور لیست یا بین لیست کې شمولیت چې دغه په ژوند دغه اثرات سوي دغه هیواد باندې اثرات سوي یا د امریکا چې کوم بین لیست په هغه شخصیت ګروپ یا ډله یا هیواد باندې اثرات کوي دي شي مننن اول دا چې هر هغه څوک چې په تور لیست کې هغې مثلا سفر نشي کولای هغوی سره رسمي اړیکې څوک ساتل نشي هغوی سره څوک تجارت نشي کولای هغوی سره څوک حساب ټول محدودیتونه لري او بعض حالات کې دا غي دارایی او حساب هم څنګه کېدای شي اوس هم کولای د هیواد بیرون اوسنۍ حالات یو څه ډیر مغلق دی نزد د څه په سادهګۍ نه اوله خبره دا ده چې امریکای د طالبانو سره یو موافقتنامه امضا کړې په دې موافقتنامه کې همدغه مشرانو همدا کسانو دا څه کوم پر خبره نه ده زه مطمئن یم په دې باندې باس شوې ده په ځواب دی یو نیم دوه کالو کې دای سره په پټه خبرې کولې دا کوم خلک خبر په انګلیسي کې سرپرایز وایي تعجب باید امریکای تم نیوي او مجبور ملک ها یو بل تپوس کم چې ما کو د جمهوریت په لوه یا داسې خلک چې په دې 13 پنلسم اگست وروسته ډیر زیات اکټیو وو متحرک وو مثال په توګه حامد کرزی مثال په توګه عبد الله او داسې نور مخوانی مخاورز یا داسې سهرې چې په ځل کې دي لاغو مستقبل په دې وسنۍ کابینه جوړې دروست تاسو ونه یو خدا ښه خبره ده چې دا یو هم دغه حساب په خانه یو نه پکې نشته وطن د حالت اول چور غلا چپاول دا ټول پکې ولی دای ښه کار دی چې په نه هغه ورونه بس خو سیاست خو زما مطلب سیاست ته سیاسي ګوندونه سیاسي ډلې په آزادۍ سره دې کې زه فکر نه کوم فکر کوي ډیر وکم د سل بچو مشورې کوي بعضی کم غټه شورات شي جوړه کې دې کې وطن سم اخلي او غیر لاغي زه د فکر نه کوم چې دې ته دې کوم فعال سیاسي رول ورکړ شي او زه امیدوارم یم چې دې فعال سیاسي رول وانه خو په افغانستان کې جمهوریت یا جمهوری کم چوکاټونه چي دي ډاکټر صافی صاحب مثال په توګه جلسه کول
ووټ غوښتل، خپل ګوند جوړول، ګوند رجسټر کول، د هغې منشور جوړول، خلکو کې خپله مفکوره خورول او خلکو کې خپل ځای جوړول، بنیاد ایښودل، هغه هم ختم شو فکر کوئ؟ ګورئ، ما مخکې دغه موقت ادارې یا فعلي سیاسي جوړښت ته په حساب رفرنس و، راتلونکي چې د څه رقم حکومت راځي مونږ کولی شو چې ډېر خیالونه وکړو او د دوو آپشنو یا دریو هغې نه فرق نه لري. یا دا چې مطلق امارات به بس یو امیر به یو خبرې به کوي ټول به مني، دویمه خبره به دای چې دا د ایران په شکل یو حکومت به چېرته به شورا ناسته او لاندې به نور انتخابات کېږي چې پارلمان به، او دریمه خبره به دای چې مطلق په حساب پارلماني سیستم ته یو مختصر تپوس او تاسو بیا رسختم ډېر وخت مو درنه واغستو. پنچیر مقاومت تحریک څومره توان پکې پاتې دی یا دا یو چیلنج جوړېدای شي؟ چیلنج جوړېدای شي ولې توان ډېر نه، چل آینده کې دا مشکلات پیدا کولای شي. دا غینه باید چیلنج خلکو نارضایت جوړېدای شي. غربت په نهایت اندازه کې دی، خلک پیسې نه لري، خوراک اقتصاد ډېر خراب دی، او که چیرې دیونه پیسې چې بهرنۍ مرستې راجلب کی او یا هم انکشافي بودیجه انکشافي پروژې راولي، نو د دې خلک سره مشکل کې اخته، او هغه که چیرې خلک ناراضه شي نو به هر یو عادي قوت هر یو څوک شي هغه غټ جوړېدای شي. ولې که چیرې خلک ناراضه نه وي، هغه ته ډوډۍ ورکړل شي، امنیت تامین وي، او هغه ته کار وي، نو بیا به یو څه به راحت وي. زه اوس بیا وایم که چیرې طالبان څه وګڼل چې دی فقط پښتانه دي، که چیرې دی وګڼل چې ورو چاته زمیت د کار او د ژوند نه برابرۍ، که چیرې دی بهرنۍ اړیکې داسې وي چې دی په حساب د نورو حکومتونو ونه رسېږي، د افغانستان په فعلي عاید او پولي عاید ډېره مشکله وي چې خلک ته راضي پاسي او که هغه سې ونیشي نو خدای ناخواسته په بل جنجل. محترم ډاکټر محمد نقیب صافی او ډاکټر صافی صاحب وبخې، نقیب صافی صاحب مان محمد پکې مو ویلو، محمد تکی سره مې یو ځای کړی رو بخې. ډاکټر صافی صاحب ډیره مننه چې ماته مخ را کړو او موږ سره خبرې کولې، ډیره مننه. موږ سره ملګری کیږي د لندن څخه پخوانی افغان سفارتکار او پوهان چې په پاکستان کې سفارتکار وو، هغه له زردشت شمس صاحب لندن څخه. زردشت شمس صاحب سړی مشه افغان تعلیم یافته چې هغه په افغانستان کې د جمهوریت خوبونه لیدل یا داسې افغانان چې هغه دا خوبونه لیدل، زه به د جمع اصطلاح ټکی استعمال کوم، له هغو لپاره پرونی اعلان شوې کابینه دغه خوبونو د جمهوریت او د سیاسي ګوندونو د جوړښت او له سیاسي ګوندونو په مفکورې په بنیاد باندې مستقبل کې افغانستان چې دی هغه وسوم ژوند دې کنه پرونی چې کوم کابینه اعلان شو سوچا طالبہ کابینه د دې وروسته دغه خوب ختم شو. زما په نظر پرون ورځ دومره مهمه نه و، پیر یو نیم دوه کالونه چې د سولې پروسه په کم شکل لاړه او افغانانو تدریجي دغه تیر نظام ځان قدن ولیدو او مونږ پویدلو چې دغه حالت راځي، دا بل خبره ده چې دومره زر د امریکایي قواو د وټل نه حتی مخ کې دغه نظام سکوت چانو اټکل کړي، ولې یې رضایت موجوده و چې په دغه شکل باندې د افغانستان حکومت کې تیر حکومت کې نیمګړتیاوي به خې زیاتې وي او هغه ته غوښتل لازمه پاملرنه نه کېدله، داخلي عوامل لرل او بیرونی عوامل بیا دغه نه زیات و، ځکه د امریکا چې کومه تګلارې و، د ګاونډیانو چې کوم رول و، په ځانګړې توګه پاکستان چې کوم تخریبي رول ادا کو، او بیا امریکا چې په کوم شکل د طالبانو سره مخ کې لاړه، نو هغه وخت نه د افغانانو یو څه ذهنیت جوړ شوی و. بیا چې کله د 13 میاشت نظام سقوط شو نو هغه هیلي ډېرې زیاتې ټکنۍ شوې او د ډېرو ځوانانو هغه هیلي د منځه لاړلې چې هغه یې هېواد پرېخستو، ته هغه پاتې شو او هېواد پرېخستو. نو اوس خو داسې و چې د هغې نه وروسته خو د طالبانو چې کوم حکومت یا د واک لاسته راوستی و د هغې نه زیاته تمه نه کېدله. طالب که څه هم یو څه بیانونه مثبت ورکړي وو او هغه بیانونه چې د ینې تویدو د مخنیوي په اړه کړي وو تر هغې باندې یو حده پورې ولاړ دی او دا یو مثبت ګام دی. د نظام کې شراکت او پر نور برخې یا د نور سیاسي افکارو خاوندان د سیاسي احزابو یا د نور قومونو پاغي کې د دینه هیلمندي ډیره کم وا،
په هر صورت د هسې داسې او کاذب توقعات د خلکو جوړ کړي په دې تیر دوه درې هفتو کې په هغې نه تمه نه وه. نو د طالب نه همدغه تمه کېدلی شي دوی څنګه چې فکر کولو چې موږ افغانستان په زور نیولی دی او دوی همدغسې یو انحصاري او یو مونوپولایز دغه رامنځته کړو حکومت، نو زیاته تمه د دې نه کېدله. په افغان ټولنه په افغان مستقبل باندې د دې سیاسي اغیزې او د نړۍ سره د افغانستان چې کوم اړیکې دي په هغې باندې اغیزي اثرات په سوي تاسو فکر کوئ؟ افغان ټولنه باندې خدا ده چې اوس به معلومه شي چې طالبان کاملا په نوي کلونو کې چې د کوم حکومت په کوم شکل باندې مخکې وړی وو هماغه سيزي، او که لکه څنګه چې دوی دعوه کړې ده چې دوی یو څه بدل شوي دي، نو دغه بدلېدل د دې دغه بدلون په کوم شکل کې راښکاره کوي. خو یو خبره دا ده چې که دوی بدل شوي دي که نه دي، افغانستان بدل شوی دی، دغه اوسنی نسل بدل نسل دی، همدغه شان دنیا هم بدله شوې ده. نو افغانان تاسې ګورئ چې د کله نه چې کابل کې دوی واکمن شوي دي بیا بیا خلک خپل اظهار نظر کوي په سوله ییزه توګه کوي، که هغه د پنجشیر او هغه یو غاړې ته کېږدو چې هغه وسلوال مقاومت کوو، خو نور افغانان وخت په وخت خپل اظهار نظر کوي، هغه مظاهره کوي، هغوی راوزي او دغه به ادامه لري. خلکو په تیرو شلو کالو کې د بیان ازادي لرله افغانستان کې، کافي زیات رسنۍ دي که څه هم اوس به یو څه ستونزې لري، خو طالب صرف دا وایي چې دوی خپرونې باید شرعي او اسلامي چوکاټ کې، نو که ښځه په هغې کې په پردې کې وي او نارینه ته خو د پردې ضرورت نشته دی، نو په هغې باندې بیا دوی کوم داسې شرعي جواز دی ته نه پاتې کېږي چې هغې باندې بندیز ولګوي. نو کله چې رسنۍ او هلته غږ راځي د خلکو نظر هلته څرګندېږي، د طالب وسلوال په چا باندې تیری کوي، چا سره زیاتی کوي، نو اوس خو د سوشل میډیا او د ټولیزو رسنیو دور دی، نو هغه پټ نه پاتې کېږي. نو داسې ده چې ډېر زیات تشویش هم نه دی پکار، ځکه چې طالب داسې خلاص لاس نه لري لکه څنګه چې په نوي کلونو کې لرو. د دې تر څنګ د نړۍ تاثیرات، د نړۍ فشار هغه په طالبانو بیخي زیات دی. د طالبانو تمه او اراده هم دا ده چې دوی د نړۍ سره باید ډېرې ښې اړیکې ولري او دوی په رسمیت وپېژني، نو هغوی بیا خپل شرایط لري. زه یو څو ټکي په پروګرام کې شاملوم، زرد شم صاحب د دې اثراتو په عقله باندې په گاونډ کې څه فکر کیږي په دې عقله، او ستاسو نه زه دا تپوس به هم کوم چې تاسو په داسې ادارو کې پاتې شوي چې د پرمختګ کارونه یې کول، پلاننګ زی کول، یا په سفارت کې پاتې شوي، نو چیلنجونو په عقله باندې تپوس کوم. خو څنګه چې تاسو نه ما تپوس کو چې دې اثرات په افغان ټولنه څه کېدای شي، دغه شان په پاکستان کې یو مارکیټینګ کمپنی ده، هغه یو سروې کړی ده او دا یې په کوم چې د سروې لپاره یا د پلټنو لپاره یو ساده فارمولوی هغه اختیار کړی ده، په دې کې د شپږشتم اگست نه د دویم سپتمبر پورې د خلکو نه پوښتنه کړې ده. د پاکستان نږدې نیمې آبادۍ د دې سروې تر مخه دې ته ویلي دي چې طالبانو په واک کې د راتللو مطلب دا دی، هدې به ټیروریزم، ترهګري، ډرګز یعنی منشیات، سمګلنګ چې دی دا پروموټ کړي، دې ته به وده ورکړي. دا آلموسټ هاف آف د پاکستانی بلیو، نیم نه زیات پاکستانی اوس هم په دې یقین لري، که څه هم یو شمېر خلک چې دي هغه دې ته خوشبینه دي. دې کې 68% خلک چې دي یا شپږ څلور شپېته فیصد خلک چې دي هغه په دې کې پاکستان کې دې کې سړی وو برخه چې اغستې ده، او نورې پکې بیا 22 فیصد پکې ښځې وې. عمونه نه 18 کالو نه 19 تر 15 کالو پورې 15% یا 45 فیصد وو، شپږش کالو نه 19 فیصد پورې خلک چې دي په دې کې 19 فیصد وو، یو 10 فیصد نه 30 فیصد پورې خلک په دې کې 30 فیصد وو، او داسې بیا پسې نور دي. د دې سروې تر مخه په دې کې په پاکستان کې چې کوم خلک فکر کوي طالبان راتګ چې دی د پاکستان لپاره چیلنجونه سی واکول شي. د دې نه علاوه زردشت شمس دلته په امریکا کې په ګارډین اخبار کې راغلی چې د جرمني چې کوم د باندنیو چارو وزیر وي هغه وایي چې هی هیډ لټل اپټیمیزم دیټ د طالبان هیډ چینجډ، ډېر کم خوشبینه ده چې طالبان بدل شوي دي. مایکل کوګلمن په امریکا کې ستاسو یو څېړنکار دی، هغه وایي چې اټ از ناٹ آل انکلوسیو، دا هغه حکومت جوړ شي چې ټول پکې شامل نه دي. بل روجر وایي چې د نیو طالبان از ورچولی د سیم ایز د اولډ طالبان، نوي طالبان هم هغه پخواني طالبان دي، هیڅ بدلون پکې نه راغلی. په ټویټر باندې پراسیا پټک صاحب لیکلي دي چې افغانستان چې د سټون ایج طرف ته
بیا روان دی، د تیاری یا د غار دور طرف ته بیا روان دی. دغه شانتی یو شمېر نورو په ټویټر باندې لیکلی دي چې اسینشلی آل طالبان لیډرز انکلوډینګ ا فیو حقانیز، په نوې کابینه کې تمام طالبان شامل دي صرف یو څو حقانیان نه علاوه. تاسو نه مو تپوس دا دی چې دا وخت د طالبانو په وړاندې چیلنجونه څه دي، غټ غټ چیلنجونه هغو ته موجود او د هغې حل دې څه وخت کې شي؟ تر ټولو لوی خو دوه غټ وایو. اول دا دی چې اقتصادي مسایل دي. په افغانستان کې اقتصاد کاملا د منځه تللی دی. په افغانستان کې که دوی تر اوسه دا وایي چې دلته ګمرکات دي او دغه کسټم ریوینیوز او دا بخښي چې یو فساد به نه وي او دا به نه وي، خبره دا ده چې خو افغانستان د دنیا د یو مرکزیت شکل لرلو، دلته هغه که بهرنیان وو د هغې سره که چیلنجونه وو د هغې سره فرصتونه هم ډېر زیات وو، اپرچونیټیز بیخي ډېر زیات پیدا شوې وي. تاسو به شاید چې د افغانانو لپاره خو څه کوي چې د سیمې هېوادونو د پاکستان نه زیات خلک مزدوري او کار ته تلل، د هند نه راتلل، د نیپال او د دغه نورو هېوادونو نه دلته خلک کار مزدوري ته راتلل، ځکه چې په افغانستان کې ډېر زیات ښه تنخواګانې هم وي او که نور د کار مزدوري او سکل لیبر چونکې افغانستان کې کم وو نو هغې دپاره به خلک راتلل. نو کله چې چېرته په داخل کې اکانمي دومره یو ښه گردش کې وه او د انکشاف طرف ته روانه وه، نو هغې کې د هغه ګمرکاتو کسټمزو د برانیا د ګوډز او د سرویسز ضرورت زیات وو. اوس خو دغه هر څه په ټپه ودرېدل. اوس خو افغانان سره چې خپله کومه سرمایه وه هغې د بیرون ویستله، بهرنیان ووتل د هغې سره خپلې سرمایې ووتلې، د افغان دولت کومه سرمایه چې د هغه ټوله بهر اوس فریز ده او بنده ده. نو یو خو غټ دغه اقتصادي دی، ځکه چې ولس اوس هغه نظریاتي خبرې یو غاړې ته پاتې کېږي چې دوی ویل اشغال دی او بهرنیا دی او فلانی دی او بستانی دی. اوس خو خلک کار روزګار غواړي، دوی به اوس دغه د افغانستان تقریبا د مسلحو قواو سره یو ځای نږدې یو میلیون پورې پبلک د حکومت تنخواهدار خلک وو. په هغې کې به زه دا درې درې نیم څلور لکه د عسکر که وباسو، ځکه هغه هم د وطن اوسېدونکي دي، د هغوی باره کې دوی څه تصمیم نیسي. عادي عسکر دي، دوی خو ته افه اعلان کړې ده، ولې په افه باندې خو هغه ژوندي نه پاتې کېږي. نو یو هغه دي، بیا نور د دولتي وزارتونو کارمندان دي. په افغانستان کې کافي ډېر ادارې جوړې شوې، ډېر وزارتونه جوړ شو، ډېر نور سرکاري ادارې جوړې شوې چې هغوی مستقیم د دولت نه تنخوا اخیستله، او بیا د دولت د دغه پروجیکټس او د دغه فعالیتونو په نتیجه کې په لکونو نور کارونه پیدا کېدل، اپرچونیټیز پیدا کېدل، شرکتونه، کمپنیانې، کنسټرکشن شرکتونه، نورې ادارې وي چې هغه د دولت نه پروجیکټس اخیستل او هغې ته د خلکو دپاره کار پیدا کېدو، دا هر څه په ټپه ودرېدل. نو یو خو دغه برخه ده چې په دغه راتلونکي ورځو کې به اوس ولس د طالب نه دغه شی غواړي او طالب څه نه لري. د دې لپاره دویم دا دی چې اوس طالب حکومت اعلان کړی دی، نو د دوی تمه به دایي چې دنیا دوی په رسمیت وپېژني. تر هغې چې دنیا دوی په رسمیت نه پېژندلي، نو دوی د دنیا سره معامله نشي کوي، لیندین نشي کوي. هغه سفارتونه چې په دنیا کې دي هغه دوی ته څوک په اختیار کې نه ورکوي. نو د یو ډیپلوماټیک غټ چیلنج دی د دنیا سره، او بلې اقتصادي دی، یعنی کورنۍ غټ دا دی. د دې تر څنګ بیا نور ډېر زیات دي چې افغان ولس په انتقاد لري، که هغه د بیان ازادي ده، هغه د خلکو حقوق دي، هغه به ضمني. زه د شم بل تپوس ما غوښتل تاسو نه وکړم، تاسو هغې طرف ته څه لږه ډېر اشاره وکړه، خو زه غواړم چې بحث پرې وکړي. سیاسي اثرات یا سیاسي چیلنج دا وخت په افغانستان کې، تاسو په یورپ کې یا امریکا کې یا په ویسټرن ډیپلوماسي باندې یا په سیاست باندې پوهه، دلته کې یو لیډر چې کله راځي په واک کې، نو د هغه د ټولو غټ چې کوم میسج وي یا پیغام وي قام ته، هغه وایي چې قام یو ځای کوم. مثال په توګه لکه په امریکا کې تیر شوي انتخاباتو کې ډیموکریټس غټ پیغام دا و چې قام کې چې کوم تقسیم دی، غټ تقسیم دا د غټه کرخه چې جوړه شوې ده دا ژوره ده، ختموم او قام را غونډوم، یعنی قام یو کومه. د طالبانو د واک د راتګ درسته په افغانستان کې دا تصور خو ډېر پخوانی دی، ډېر ژور دی، چې خلک په قبیلو کې تقسیم شوي دي او قبیلوي مشران دي وغیره وغیره، او د یو قام چې کوم تصور دی د هغې نیمګړتیاوې شته دی. خو د طالبانو په واک کې د راتګ نه وروسته داسې کابینه جوړول چې زیاتره پکې د کندهار یا د شرقي برخو خلک دی، حقانیان دي، یا لږ ډېر پکې د بارنم خلک اخیستل شوی دی، آیا دا تصور به نور هم ژور شي چې پښتون او غیر پښتون تر منځ به افغانستان د تقسیم چې کوم تصور دی دا وده عمومي، دا غټ یو چیلنج دی طالبانو په وړاندې؟ تاسو ډېر ښه ټکي ته اشاره وکړه. په نورو هېوادونو کې چې کله حکومت راځي
هغه دغه کوشش دی لکه تاسو ویلې چې په انتخاباتو کې چې هغه سولېزي البته هغه ټولنې تقسیم کیږي هغه پولرایز کیږي دغه نرسته دی کوشش کوي چې یواله رامنځته کی او ځکه چې هغه حکومت بیا د ټول ملت استازیتوب کوي او پاغي باندې دغه خدمتګاری په افغانستان کې خو بدبختانه داسې نه ده او نه طالب کوم جمهوریت اداره ده هغه ډېر لوی احسان چې کړی دی او بیا بیا چې وای هغه وای چې مونږ تاسو ته افکړې ده هغه ټول افغانانو باندې دا احسان کوي چې تاسو د مرګ نه بچ شوي نو دا ډېر غټ کار دی یو ویلفیر سټیټ یو خیریه او د وطن خیرخوا نظام خو دغه وی چې هغه د وطن د راتلونکو د نسلونو د غمخوري او د اوسنی د یووالي د دوی د خیر خیګنې لپاره فکر کوي متاسفانه طالبان نو په دې برخه کې زیاته توقع نشته دی ځکه چې هغه خو دوی په عمل کې تر اوسه داسې نه ده ثابت کړی او د افغانانو په ذهن کې اوس هم هغه خوف او هغه ویره موجوده ده ګویا تاسو فکر کوئ چې افغانستان کې د پښتون او غیر پښتون ترمنځ د تفریق توپیر او تقسیم کرخه چې دا به نور جوړ شي دې سره زما په نظر نه داسې نه ده داسې ده چې طالب نور مسایل په خپل ځای د حکومت ترلاسه کړی دی که په ډیرو ځینو کې جمهوری طریقې نم سو په حکومت او واک ته راشي هغه بیا حق لري چې څنګه کابینه خپل جوړه کی د کابینه تخنیکی او هغه نور جوړښت چې د اهلیت او شایسته سالاري او ته هغه بیل بحث دی که قومي ته راشو په افغانستان کې د بوند کانفرنس تر په دې خوا 2001 نه را دی خوا یو غلط روایت اخستل شوی دی چې دا به د تاجک سره ای دا به د پښتون سره ای دا به د هزاره سره ای او بیا په دې کې لګ 13 هم شوه ناروا د تقسیمات هم شوی دي او دا غي نتیجه هم دغه شو چې نن طالب په دغه زور کې واپس راغې ځکه چې پښتون د اقام د وطن اکثریت اوس دا دی چې البته مخالفین به دغه کارت استعمالې د طالب پر ضد ځکه چې طالب خو یو ایديولوژیکل یو حرکت دوی په دې قومي مسایلو باندې باور نه لري طالب په دې تیر شلو کالو کې ډیر زیات ځان پښتنو ته رسولې دي پښتانه ډیر وجل شوی دي پښتانه مشرانه د منځه وړي دي د جګړې په نتیجه کې د پښتنو کورونه ډیر روان شوی دي خو نور طرفونه دا نه مني نو ستاسو خبره تر دې حد پورې صحیح ده چې د مقاومت نوم چې دی ورکې هغه د افغانستان حتی د شلو خبرې کوي دا د افغانستان په ګټه نه دي په داسې حال کې برنامه لري قومي زردشت نو پروگرام وخت پای تر څو تاسو چې ویل چې د طالب په دور کې زیاتره زیانونه د پښتنو شوه دي نو د ډیورن کرخینه هغه په لوتو افغانستان په لوتو تاسو کم پښتنې غیر کړل خو دغه شان په پاکستان کې تاسو په شان د پښتنو سره چې خبرې کوم نو غم دا خبره کوي چې د ډیورن کرخینه هغه په لوتو یعنی پاکستان په لوتو چې کم پښتنې دي د طالبانو په دور کې هغه ته هم تر ټولو زیات زیانونه شوه دي مثال په توګه د زر نه زیات زیات مخاوري سیاسي فکر لرونکو پښتانه وجل شي ودی زړه زیات سکولونو دغه تباکل شي ودی جنکو په سکولونو پابندې لګول شي ودی دغه کاروبارونو لمنځه تللی دي هلتا په جلسو باندې خودکش ځانمرګي بریدونه شي ودی او پاکستان چې کوم داول لري چې د ترهګرۍ خلاف په جګړه کې دغه نږدې اویازر خلک مړه دي زردشت شمس صاحب د پاکستان کې د پښتنو او د ځینې نړیوالو رسنیو مطابق په دې کې د لس اتیا فیصد نه زیات پښتانه وجل شوي وو ډېر مننه پاینده پروګرامونو کې بیا هم سره خبرې کوم زردشت شمس صاحب چې را سره ملګري شي وای یو دماغ لور سره اوسه سروسی په دې بحث کې چې تاسو کومې خبرې وره دي دا د ملمنو خپل نظر وو دا د وایس اف امریکا یا د امریکا د حکومت نظر نه وو تیر ورځ د طالبانو وایز به الله مجاهد اعلان وکړ چې د طالبانو نوې حکومت جوړ شو اسلامي امارت قائم شو مشر به مولا محمد حسن اخونوی وزیر اعظم یا رئیس الوزرا به وي د سره په دې کابینه کې داسې سلور کسان شته چې نمونه سره حقانی لیدل کیږي په دې کې دوه د حقانی شبکې د بنسټګر جلال الدین حقانی د کورنۍ حق غړي دي چې د امریکا لاړه
په هر یو باندې ملیون ډالر انعام دی. په دې کابینه کې زیاتره خلک هغه دی چې د سویلو برخو سره تعلق دی. ملا حسن پخپله د سویلي برخې کندهار دی، د طالبانو د مشر ملا عمر سره نږدې اړیکې دي، دا کېدای شي یو سند ګڼل کېږي. دې نه علاوه زیاتره غړي چې دي د هغه د نوم سره ملا، مولوي، شیخ یا قاري لیکل شوی دی. په دې خپرونو کې وا په دې موضوعاتو آینده هم خبرې کوو. سوله زو کې به بل خپرونه شروع کېږي. کوربه دی نصر الله. همدا د نن ورځې پروګرام زه رحمان بدر یم. په مخه مخه.